خپل پښتو خپل آیا پار سړی ګرانه ده، خپل پښتو خپل آیا پار سړی ګرانه ده، خو پچا ډیره پچا لښ پچا بیخی ګرانه ده، خپل پښتو خپل آیا پار سړی ګرانه ده، خو پچا ډیره پچا لګ پچا بیخی ګرانه ده، سولې آسانې وای کرلې به مانجا زمنو، سولې آسانې وای کرلې به مانجا زمنو، جانانه ما خو درته ویل چې ملګری ګرانه ده. زما نوم محبوب شاه دی، تخلص مې محبوب دی، د ټانک سیمې سره تعلق لرم او دلته ادبي هلې ځلې کوو د خپل وس مطابق. ما نن او بل تر اوسه ښه سړی، ما نن او بل تر اوسه ښه سړی، اوس وایي د غره سړی وي نه سړی، څومره چې وي پاس دومره وي ځمکه کې، څومره چې وي پاس دومره وي ځمکه کې، ما د ښار یو یو پیژانده سړی، پیاز دی وي جانانه خو پنیاز دی، پیاز دی وي جانانه خو پنیاز دی وي، او خاندي په سترګو کې لږمړه سړی، او شعر دی چې خپل به دې کې مړ کې به دې سوری ته، خپل به دې کې مړ کې به دې سوری ته، هسې په پردي پورې خوري زړه سړی، وایي میره میره غوږ دي سپي وړی، وایي میره میره غوږ دي سپي وړی، یو مخې د بل دی منی نه سړی، وایي محبوب شاه د کرو کرشي تل، وایي محبوب شاه د کرو کرشي تل، ښه به وي چې خپل ورشي تر وره سړی، باڼه یې داسې کړي ګزار په سړي، باڼه یې داسې کړي ګزار په سړي، لکه راوکاږې تلوار په سړي، ته به خبر نه وي او خرڅ په دې کړي، ته به خبر نه وي او خرڅ په دې کړي، چې ښار کې ونه کړي ادبار په سړي، پېژندګلي شوي له خولې دې جار شم، پېژندګلي شوي له خولې دې جار شم، پېښېږي کله کله کار په سړي، ویشت په دې پکاڼو آسمان څرنګه، ویشت په دې پکاڼو آسمان څرنګه، تیر دې شو د اوسن دوران څرنګه، دا دې یو متل چې خیال غواري غواړي، زلفو کې یخي ګلان څرنګه، تل اوبه وردرومي په کمزوري ځای، تل اوبه وردرومي په کمزوري ځای، روبه په ما نه کوي خان څرنګه، وایي چې دنیا د هندو ګیره ده، وایي چې دنیا د هندو ګیره ده، خلکو پیراوړه ایمان څرنګه، تشه لاسه ته مې دشمن ګڼي، تشه لاسه ته مې دشمن ګڼي، نن به رانه بیلو جانان څرنګه، تشه لاسه ته مې دشمن ګڼي، نن به رانه بیلو جانان څرنګه، ګوره محبوب شاه نوکر د پلار مشې، وړې به مې خبرې په ځان څرنګه، نن را سره یار کړې خبرې دي، بیا مې لکه باس شوې وزرې دي، نن را سره یار کړې خبرې دي، بیا مې لکه باس شوې وزرې دي، بیا یې له غوسې نه سترګې سرې ښکاري، بیا یې له غوسې نه سترګې سرې ښکاري، بیا چا بوټولې سرې بمبرې دي، ننګ په خپل وطن باندې چې نه کوي، ننګ په خپل وطن باندې چې نه کوي، نور زلمي د کومې وې شمرې دي، خیر دې غمازان راپسې غپې دي، خیر دې غمازان راپسې غپې دي، سپي خو نه په چخې نه په کورې دي، لاس چې راکوي لاس داسې ونیسي، لاس چې راکوي لاس داسې ونیسي، ته به وایې لاس چې ګورګورې دي، اخله محبوب شاه قدم په خیال باندې، اخله محبوب شاه قدم په خیال باندې، دلته ډېرې لوړې او زورې دي.